Allez, poulet, allez, pose panati mara, vasala champal. Ibrahim Khan, de chachi, taluk da angapur kilisarade, dirziat, garibalakte, au dakhpaljun, shpeurze, sangasabakavi, razai, che da agadahli, pakhpalabandi, wabru. او ورشه کور نه کبار موبایل راوړه اوس پنې راوړه ایمان راوړه زړی چمپلې زړه بوتان راوړه سړی ډوډۍ راوړه باغې بدل لدر کومه ماتې را سره نشته با دا دیواله درې څه دي کنه ها زو سو الحمدلله زمانو ابراهیم دې او د بونیر د انغاپور سره مې تعلق دې ابراهیم خان دا راته وایا چې تاسو کاروبار کوئ کاروبار کوم پولی خرسای پدی کی ستا سګټ اوټ اشتا کنا پدی کی خدا غس ودری سو روپے خدای پاک راکینو دا ورځی مطلب دو درې سو روپے ستا کیږي نو څنګه چل بدی کی خپل کور ساتل شي کنا نو بس گزاره ده بس روان نو خو دار تو وای چې ستا کم والد سی بو یا کور نور سو کشتا کنیشتا نشته مور اپلار می دواړه مړی دا کاروبار تا ته د کم وخت نه او د چا د لاسه پاتې شوی دی دا خو می دا خو راته د ماشوموالي نه پاتې شوی دی او د دې سره زما وخت وشو ستا والد صاحب به مخکې دا کار کاوه د پولی به خرڅولې زما پلار به دا پولی مولی خرڅولې او کار مار به یې کاوه ښه دا راته ووایا تاسو کور وغیره خپل دی که پردی دی پردی دی خا او دار تو وای چې هغه تاسو هغه کوټه مخ کې پتا سو باندې راتاو شوی و پاغي کې څه حادثه راغلی و پاغي کې خو زما مور مله مور دی پات شوی و او پلار مې پکې زخمی نور تاسو وس د سرسی کنا ستا نور کشران رونه زما یو کشر رور دی خا هغه ستا سره اوسیږي هغه زما سره اوسیږي هغه بیمار دی کنا روغ دی هغه خبر برابر دی خا سم مزدوری او داغه عمر څومره دی هغه عمر څه تقریبا 10-15 کال عمر دی او هغه چې دی نو هغه مزدوري نشي کولی لږ کمزورې دی کمزورې دی ها ابراهیم خان دا راته وایا چې څه واده ماده دې کړی که نه الحمدلله یو درې ودونه مې کړي ماشاءالله درې ودونه دې کړي ډېر زبردست ډېر ستا عمر څومره دی زما عمر څه تقریبا 25 کاله ها ماشاءالله ماشاءالله کشر رول به کله واده کوي کشر رول له مې په کله واده کوم له کور زمواریانه خو د باندې ډیر ادار سره تو څنګه ساتي بس دی پولو کې دا کوم ساتم او لکه خبره ده د جنور بس مين رس ها خپل غریبي کوي لکه د غریبي کوم خپل مهنت کوم او بس پدې کې خدای پاک رزق روزي دې جوړه کړي خا حکومتي واکداران تاسو ګوري په دې ټیم باندې د علاقې نور کم خلق چې هغې ته څه اپیل کول غواړي چې ستاسو سره مدد وکړي لکه مطلب غریبي ده او فیملی زیاته ده او ته پې یوازې او لکه خرچه چې دی د دې کمی نو بیماریانې شي څه شي د هغې مطلب چې ستاسو سره خلق مدد کوي د هغې لکه بیماریانې شي زه یوازې یم په کور کې ابراهیم خان دا راته وایا چې کم نور دغه شانتي خلک دي هغې ته تو څه پیغام ورکول غواړې هغې ته زه دا پیغام ورکول غواړم چې زه پخپلا نیم د خدای تعالی غریب عاجز سړی یم زه له دا پولی خرڅوم او ښه کاله رزق ګټم او نورو غریبانانو ته مې هم دا درخواست دی چې زه له دې خپله ښه کاله له مزدوري کوي ښه کاله له رزق دې ګټي او خدای پاک دې مالم ښه کاله له رزق راکړي او خدای پاک دې نورو غریبانانو لم مطلب خپل مهنت مزدوري دي کوي او پاغې کې د خپل ځان له رزق ګټي دا غریب الک ته پلار امور مړ دي او وس نه کیږي دا جز او غریب پوله خرسي او دور وس نه کیږي چې کور مور پکې دغه وکی نو موږ ټول له تاسو له پکاره چې دې غریبانو سره خو وو دې غریبانو نه چې سم د وس کیږي چې هغه داسې دا د دې غریبانو سره وو قدرمنو ابراهیم خان په خپل باندې ډیر زیات خوب سړی دی ټول خلکو لا پکار دی چې د سره لازم خپل امداد وکړي چې څوک هم وصل روپ خلق دی نو ټول لا د سره مدد کول پکار دی والے پولے والے پوس پناٹی مارا وزڑا چمپل